بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په یو نوې ویډیو کې ویلکم کوم. ملګرو، نننۍ ویډیو چې کوم دا د اپورک په حواله سره دا چې اپورک کې مونږ څنګه ریلیونټ سکلز معلومولی شو، ریلیونټ پروجیکټ معلومولی شو، بیا هغې ته د پروپوزل طریقه څه ده. ملګرو، دغه چې کوم دی اپورک تاله په هر میاشت کې کنیکټس درکړي. دا دی کنیکټس ما سره اوس 24 دا دی 24 اویلیبل کنیکټس دي. مطلب په هر پروپوزل سره چې کوم دی کنیکټس سي، مطلب یو پروپوزل دوه کنیکټ سي، د دریو کنیکټ سي. ته پروپوزل چې لیکلی شي ستاسو څومره کنیکټ سي د هغې په ذریعه باندې ته دغه لکه پروپوزل لیکلی شي. مطلب دا یو پیکج دی. څنګه چې مونږ په موبایل کې کوچ یاره مونږ 1000 SMS راکړي، 2000 MB راکړي. دا یو پیکج دی. دوی سي فریلانس اپورک چې کوم دی هم مونږ له کنیکټس راکړي، دا مونږ استعمالولی شو. د دې په ذریعه مونږ ډفرنټ پروجیکټ چې کوم دی پروپوزل لیکلی شو. پروپوزل څه ته وي؟ پروپوزل مطلب د کلاینټ کنوینس کول چې زه ستا کار بهتر کولی شم، د بل نه بهتر کولی شم. نو ملګرو، تاسو چې کله پروپوزل لګئ نو دا پکاره چې کریټیو وي. د پای هم خبره کوو چې یار څنګه خپل پروپوزل بهترین جوړولی شي. ملګرو، دا ما از اپورک ته راغلی مدل چې کوم دي زما ریلیونټ جابز دي. ټیک شو. دا چې کوم فیل هاور مخکې پوسټ شوی دی. دا ملګرو، زه د یو بل ټیکس ښیم چې په پاکستان کې تاسو چې کوم دی د شپې ډېر زیات انلاین او چې کوم دی فریلانسنګ سیټ توجه ورکوئ، ځکه چې دا ډېر پروجیکټ چې کوم وي فارن والي هلته د ورځې. نو تاسو د شپې ډېر زیات انلاین اوسئ، د شپې چې کوم دی خپل لا کوئ. لکه دا اوس فرض که دا پروجیکټ دی زما نه تللی دی، تاسو وګورئ فیل هاور مخکې 3 هاور مخکې. نو ډېر زه اوس پروپوزل چې ولېږم نو دا به زما پروپوزل په رینکینګ کې لږ کم ځي. خیر زه ورته لېږلی هم شم، څه مسله نشته دی. ملګرو، دا ډفرنټ پروجیکټ دی. اوس په دې کې تاسو نه ما ویلي چې یاره هغه پروجیکټ ټارګټ کړئ چې هغې سي. دا اوس ګوره د دې پیمنټ چې کوم دی انویریفاید دی. دا دی پیمنټ انویریفاید، خو تاسو ته بیا هم لېږلی شي، پاکستان تاسو ته لېږلی شي. ټیک شوه. اوس داسې پروجیکټ ټارګټ کوي. دا دی ګورئ، دا دی ډسکرپشن دی، دا دی چې کوم دی پیمنټ میتھډ دی. دې ته موږ ځو. حالانکې ډېر مخکې چې کوم دی فلیش شوی دی دا پروجیکټ ما کلیک کړو. دا دی دا د دې کلاینټ حوالې سره دی او دا د ډسکرپشن نه اخیستی شوی دی. دا دی I need someone who is good with WordPress and Eliminator Pro. I have already created the website, but it has a big responsive issue. I need someone who can solve these issues along with some minor adjustments. We can discuss it in detail. I can also help you understand how I made it if you struggle anywhere. Unfortunately, the budget is limited, but I will appreciate it if you can manage it this time, and I will keep you in mind for future projects. یو کلاینټ دی، دغه پروجیکټ چې کوم دی څه مسله ده. اوس د دې ګوره د دې فکس پرایس $30 دی. دا دی $30 دی او دې کم سکل غواړي، انټرمیډیټ غواړي. ټیک شو. مکس او ایکسپیرینس د غواړي مکس. بیا د دې پروجیکټ ټایپ چې کوم دی قسمونه دي ون ټایم پروجیکټ دی، اګریمنټ نه دی چې دا سره میاشتې. اچھا، نو دا پروجیکټ ټایپ چې کوم دی ون ټایم دی. بیا دی وي چې یاره تاسو کله ما د پروپوزل جمع کوئ نو پروپوزل کې تاسو ته پکار دی چې د دې دوه کوېسچنو جواب پکې مست تاسو ورکړئ. یو دی آر یو پروفیشن وت ورډپریس اینڈ ایلیمینیټر فور. دا د ریکوایرمنټس دي، مطلب د کلاینټ چې کوم دی ریکوایرمنټس دي، د ریکوایرمنټس غواړي. وی تل آیا ته ورډپریس او ایلیمینیټر فور چې کوم دی یوز کولی شي. دې نه فرست چې کوم دی کین یو شیر any fast projects you have done. تاسو سره ما مخکې ویلي، بیا هم په روان ویډیو کې وایو چې یاره په پروپوزل کې، په خپل پورټفولیو کې، په خپل چې کوم څومره زما پروفایل دی پای کې زما فاسټ ورک، زما ایکسپیرینس ډېر زیات میټر کوي. نو تاسو کو پرس کا پروپوزل لیکئ، تاسو کو پرس کا خپل پروفایل، خپل پورټفولیو بیلډ کوئ. پای کې تاسو له پکار دی چې تاسو خپل فاسټ ورک چې کوم دی هغه منشن کړئ په ښه انداز کې، څومره ښه انداز کې. نو دا کلاینټ هم غواړي چې یاره ما ته تاسو کوم پروپوزل جمع کوئ، پای کې تاسو له پکار دی چې تاسو دا دوه کوېسچنو جواب پکې خامخا ورکړئ. دې نه علاوه دی چې کوم سکلز غواړي یا ایکسپرټیز، دا پروجیکټ چې کوم کیټګري کې فلیش شوی دی. تاسو نو ویلي په هر پروجیکټ مارکیټ پلیس کې ډفرنټ کیټګریز دي. نو دا چې کوم کیټګریز او سکلز کې دا فلیش شوی دی کې دا دی ریسپانسیو ډیزاین شو، ورډپریس، ایلیمینیټر، HTML CSS، ویب ډیولپمنټ، ویب ډیزاینینګ. دا چې کوم دی کیټګریز دي. ټیک شو. اوس دی وي چې یاره ما ته د دې پروجیکټ حوالې سره د خپل لیمټ کې هودي شي. دی وي چې ما ته د 20 نه والا د 50 پورې پروپوزل پکار دی. ټیک شو. نو د 20 او 50 منځ کې پروپوزل ودی چې کی راغی کې ودی بهترین پروپوزل ګوري، راغی بیسټ په کوم دا پروجیکټ بیا ورکی چې څوک را لاو کی. لاست ویو بای کلاینټ 8 hours go انټرویوینګ سات پرې کې بیا چې کستا پروپوزل سم ایکسپټ شي بیا وستا سره انټرویو کیږي او دنه پس چې کوم نه انوایټ سپانس اینڈ انانسرډ انوایټ چې کوم نه شوی. بل خبره په فایور کې یا په اپ ورک کې، فایور کې هونیش طرف اپ ورک کې upgrade your membership to see the bid range. ٹھیک شو.
ته به داسې کار وکړې چې ته به اپورک ته پیمنټ وکړې ایکسټرا پیمنټ ته د هغې په ذریعه چې ستا کوم پروپوزل دی هغه به کلاینټ ایټ ټاپ راځي په فسټ پوزیشن به ورته راشي نو ستا چانسز زیات دي چې دا پروجیکټ تا ته میلاو شي نو په دې وجه ته خپل دا هم کولی شي چې یاره اپګریډ یور ممبرشپ ټو سی د بیډ رینج دا هم ته کولی شي دې نه پس کو ستا پروپوزل ډېر زیات ښه کریټیو وي او ته په ښه انداز کې هغه ولیکې ستا انګلیش چې کوم دی ستا کمیونیکیشن سکل پای کې دننه ستا فاسټ ورک او ستا ایکسپیرینس ستا سکلز په ښه انداز کې منشن شوي نو ته به هغه پروجیکټ چې هغه پروپوزل په ښه انداز کې مخکې سینډ کړې دې وجه کوم دی دا خو ستاسو حوالې سره دي دا دی پیمنټ میتھډ چې کوم دی ویریفاید دی دا اوس ښه کلاینټ د پیمنټ ویریفیکیشن شوی دی پیمنټ میتھډ ویریفاید نه څه مطلب دی چې د کریډټ کارت چې کوم دی هغه د اپورک نه هغه ویریفای دی ټیک شو د انډیا دی او دوه فورس چې کوم دی دا راکړی دي او د نه پس دا لینک دی بلکې تاسو دې نه چې کوم دی سبمټ ا پروپوزل تاسو څنګه دا وې تاسو چې کوم دی پروپوزل سبمټ کولی شئ